أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه الآية. واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام راوی اور دا واقعہ تنویر پما سبق بار میں چوبرا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اور دعوت تابعدار ہوتا کہ سنگا اخبر کون تو ویلو چی انا براء منکم ومما تعبدون من دون اللہ کفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة. اخوتي نے بیزارے اور بائیکاٹ اعلان کر اور تاسو ورسره ملګرتیا خبرې کوي. وزکای وی بسم الله الرحمن الرحيم. قد كانت لكم تحقیق اشتا دپار انستاسو اسود حسنا نمونا دتابداری دیر خیستا. اسود نمونا دتابداری حسنا مانا دیر خیستا. دس سلسلہ کی اے دا بائیکاٹ پا سلسلہ کی دا کافر اسا دا بائیکاٹ پا سلسلہ کی دچا فی ابراہیم فمعاملہ دا ابراہیم علیہ السلام والذین او آغا کسانو ماو چدد ملگریو یعنی تابدار. اگر ابراہیم کا سنگا قوم توئی سنگا پلار توئی اگر تابدارو دا ابراہیم کا سنگا قوم پا مخیلی یاد وینا کی اتاسو اللہ پیغام لدو صحیح کوئی نزکائی زیوئی. اِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ کلچی وَإِلْعُمْ لِقَوْمِهِمْ قوم اخبلتا اِنَّا یقیناً منگا بیزار آیو من کنستاسونا وَمِمَّا او دا آغ انسانا تعبدونا چتاسو عبادت کوئی داوی من دون اللہ بغیر دا اللہ نا. سمرا رویا خبر اللہ بیزار مستاسونا دا ابراہیم اعلان توقیل یا کابل مدستا کابل دیگنا والتین والزیتون والطور سینین وهذا البلد الامین دغا یا کابل دیگنا دغا کابل پر طریقہ سا نسکائی زیوئی. اِذْ قَالُوا كَالْآنْچِ وَإِلْعُبِي لِقَوْمِهِمْ قوم اخبلتا اِنَّا یقیناً منگا بیزار آیو منکم ستاسونا وَمِمَّا او دا آغ انسانا تعبدونا چتاسو عبادت کوئی داوی من دون اللہ بغیر دا اللہ نا کفرنا بکم. لفظی معنی آسان ہے سمانا دا کفرنا بکم انکار کو منگا پتاسو باندی انکار کو منگا پتاسو باندی. سم مقصد یعنی ستاسو دا طریقے
خو بہتر معنی دا چې کوم مفسرینو کړی دا کفرنا بمعبودکم انکار کو منگا په معبودان استاسو کفرنا بدینکم انکار کو منگا په دین استاسو کفرنا بألفتکم انکار کو منگا په دوستی استاسو دا دریوالا معنی کفرنا بکم یعنی کفرنا بمعبودکم انکار کو منگا استاسو پا معبودان یا دیم معنی کا کفرنا بکم یعنی کفرنا بدینکم انکار کو منگا پا دین استاسو یا بل معنی کا کفرنا بکم یعنی کفرنا بألفتکم انکار کو منگا پا الفت تاسو پا دوستی تاسو تاسو دا دوستی قابل خلق ہے سخامنو خدا سخامن تا کہ زمان دیلا ہوئی ننی وبدأ بیننا اوخ احکارشو بیننا پمیز انزمنگا وبینکم العداوت او پمیز انستانسو العداوت دشمنی والبغض او بغض ابدا ہمیشہ زمان استا دشمنی احکارا دا زما استا یو بر څنګه بوز اخکار دي بیا به موږ د دوستۍ لاس د سشي دوستۍ لاس وره نن چې زمونږه مشران وارخطا دي کنه د دغه د لاس خبر ته معلوم دي دوست نه دی نه مخکې او نه وسته نه بیاي مخکې هم دشمنو وس هم دشمن دی بیا به هم دشمنی څنګه چې زما په زړه کې دته تاو بغض پروت دی داسې د ده په زړه کې تاو بغض پروت دی خو بیا هم یو بل له لاس ورکوي وي پلانکي له دوستۍ لاس ورکو نو لاس یې ورکو که نه الی آخر مولانا روم رحمه الله په خپل کتاب کې یو واقعه لیکي اغی پا دی تالاب کی مینڈک پختو کی ورطا منگا سوک ورطا چیندہ خوئی سوک ورطا سینزہ خوئی ویداغا مینڈک مرگرتیا جوڑا شو دا وچی او زناور سارا چاگتا اردو کی چوہ ہوئی پختو کی ورطا سوک مگا ہوئی سوک ورطا منگک ہوئی اس لازمی خبر ادا دا سینزخه دا د اوبو شی او دا مګه نه ده دا د وچې شی دی د دواړو که وګورې نو څه سمون نه راځي نو دا مګه به چې راله نو ده به د تالاب په خوا کې چغې وښکلې خو کله به کته واسته نو بیا به چې هغه سینځخه خپل په مرغۍ چې داسې سر به یې باد کو او مګه راغلی وي ته کله هغه به تې ځان ورته ما وایي زه د څه وخت نه لګیا یم چغې ومه ته نه اورې دا چل یاره یقین وکړه که ما اوري نو په دغه کې دواړه پریشان وو یو ورځ ورته دې مګې ووي دا چل کوو څه لاره وباسو وي څنګه وي داسې څه لاره جوړو چې که ته زما یاده شوې نو زه به په هغې عمل وکړم ته به فوراً حاضر شي او که چېرې ستا زه رایاد شومه نو ته پې عمل وکړه که زه په هر ډیران یم ما به ته ځان را رسولې وي زه سوچ وکړ دواړه کېناسته سوچ کوي چې یاره څنګه به اوس پاکستان بچ کوو په دې کې د مګې ټوپ کړه وی زما په ذهن کې یو عجیبه ولې دغه راغی وي څه وي اوږده ولې رسۍ به وګورم اوږده وي نو بیا وي د هغې یو سر به زه ستا خپې سره وتړم وي نو بیا وي بل سر به زه خپل د خپې سره وتړم که چېرې ته زما رایاده شوې نو زه به هغه رسۍ داسې وخوځم نو ستا خپه به وخوځي نو پوه شه چې مګه صاحب راغلی انتظار کوي نو بس فوراً راوځه
او کچری ستا زر آیات شوما نو بس دا رسی دا سوخوزو کس پہاڑ دیرانی ما پہاڑ دیران پا دورا باندی منو ما بزان را رسولی خاتونی اول تا بس پدی عملو او بزیدی وس مگر چیلے لگونی آخوازی خواکی چرایازی کی پڑے داسی کی سینزہ خراوت او چې د سینځه قیادي پړې داسې کی هر ډیران چې په دورې دی واپس ځان را رسي په موضوع باندې سر دی دا وایي چې لکه د هغوی اختر شپې ورځې دي په دې کې یو ورځ دا مګه په دې ډیران ګرځېده خوراک لپاره چې بره نه ټپس کتلې دي ماشاءالله سمه خوښه ده وی نو چې پاسه نه پې داسې حمله کړې ده په دې پنجو کې نیولې نو تپس چې څنګه په بره دونو دا رسۍ ورسرومتله حتی چې دومره په بره لاړه چې دغه تالاب نه سینځخه راووته په هوا باندې الټه ځوړنده وه نو مولانا روم وی وګوره دا د دې خپل د لاسه که چېرې دې د اوبو کې دننه نورو څیزونو سره تعلق وی نو دا به د اوبو نه داسې په هوا وه داسې به الټه ځوړنده وه نو نن زمونږ دا چې الټه ځوړند دي که نه نو بس دا هم د هغه سینځخې اولاد دي الله دې رحم وکړي نو ځکه یې وي چې تاسو د دوستۍ خلک یې څخه منو تاسو کې د دوستۍ دي څه نو ځکه یې وي وبدا بیننا وبینکم او خو اخکارا شوی دا پمین زمانگا او پمین انسانسو کی اللہ دعوتو دشمنی والباو او بوز عبد ہمیشہ حتی تردی پوری تؤمنون باللہ چی ایمان راوڑی با اللہ باندی وحدہو ویوالی سرام دا دشمنی به څنګه ختمیږي دا بغض به څنګه ختمیږي آیا څه په ورکړه درکړه بنا په ورکړه درکړه نه تؤمنو بالله وحده چې تاسو د الله په یووالي ایمان راوړئ او دا ووایئ چې وحده لا شریک ذات صرف یو الله دی الله نه بغیر بل څوک نه مشکل کشا شته نه حاجت روا شته نه روزي رسا شته نه لایق د عبادت شته نه لایق د بلنې شته زما ستا روغ او پدې راځي دا دشمنی به ختمیږي په دې باندې دا بغض چې ختمیږي نو په دې باندې دا نه چې یاره یو طرف نه ته چغه وباسې عزیر ابن الله دی یو طرف نه چغه وباسې چې عیسی ابن الله دی زه به یم چې یاره زه تومه زه زغمنه نو ځکه یې وایي حتی تر دې پورې تؤمنو بالله چې ایمان راوړئ بالله په الله باندې وحده په یووالي سره دا نه چې هغوی الله نه منه الله یې منه خو وحده قایل نه الله یې منه خو په دې یووالي کې خبره ورانه وه ته ولټوه قرآن زیاتو خبرو کې د مشرکینو د مؤمنانو سره اتفاق دی ګڼو خبرو کې یو دوه نه ګڼو خبرو کې اتفاق دی مشرک دا مني اسمان خالق الله دی د ځمکې خالق الله دی اے دا ہر سمنی سمی منی علیم منی بصیر منی حجون بے کول توافون بے کول اے دغه شانتی منځونه به کول په خپل هغه طور طریقه باندې خو که قرآن وه نو په یو دوو خبرو کې باوجود د دینه په قرآن کریم په 86 سورتونو کې الله هغوی ته مشرک ویلې په هغوی باندې رد کړی زیاد اتفاق زیاد خبروں کی اتفاق
کنا اتفاقی ونو په یو دو خبرو کې وا یو پدی یو والی کی دویم دا من چې دوی ته دا आवाज کو کنا نو من دې لپاره نه کو چې د دوی عبادت کو خو چونکې دا زمون شپارسیان دي الله زمون اورینا او د دوی کته غورځینا لکه څنګه چې پنجاب والی کنا وسړه ان دې اگے کو ان دې الله دې اگے زمون د دوی په مخ کې د دوی د الله په مخ کې اچھی چت تخیجی نو سیڑی دیا اچھی چرمین یا بل کٹا سری سر ملاویں گی نو چپڑاسی کالی گیا دی دخرات وات اچھی منگ سویو بیاوی وسیلہ نمانی او وسیلہ نمانی دخرزو وسیلہ پا سو مانو رازی ادھا وسیلین چا انکار کرنے سورت مائدہ اولٹا وکانا سراحت سرا لفظ وسیلہ راغل نے سورت بنی اسرائیل کو رکھنا انہیں کیا تھی نو چاچا سر بخواہ مکہ نو یاد ساتا خبر پدی کی ورانا ہوا وحدہو کی دانا چی اللہ نہ مانو اللہ مانو نزکائی جے ہوئی حتی تردی پوری تؤمنون باللہ چی ایمان راولیں و اللہ باندی وحدہم و یوالی سارا اللہ قول ابراہیم لأبین دا اللہ استثناء دا سندا اے دا اسوة حسنہ دا ابراہیم پا ہر قول او پا فعل کی تابیداری کوئی خو ہاں دا چکم وینا دا پلار لپارا کرے دا پا دے کی تابیداری مکوئی زکا چی دا مشرک لپارا دا بخنی اجازت نشتا ہاں کہ جوندے نو دا ہدایت لپارا سوال کولے شی خو کا مرشو نو دا بخنی سوال ورلا نشی کولے اور بیا یاد ساتا سورت مریم آیات نمبر 47 کی اگا وعدہ ذکر دا اور سورت توبہ آیات نمبر 114 کی اگا بیزاری تذکرہ موجود دا لگوانی اگورا سورت مریم آیات نمبر 47 دریکم 50 سورت مریم آیات 47 دریکم 50 التا دا غوادی تذکرہ موجود دا قال وإل إبراهيم عليه السلام سلام عليك سمعنا بكم السلام عليكم خير خير ارسل گرے شاگل نہیں ہوئے سلام پکنو مانو راجی ہوئے تا خالی سلام پی جندر لے الامون کیا السلام علیکم یا للقبور او لنگور التا سلام بمانا تا دعا دے ہوئے لنگورا پس پوئی کی گنا سلی بہت و بہت و سار دے ہوئے نمانوں کا قال وَإِلْ إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السَّلَامُ سَلَامٌ عَلَيْكَ بَچِّي زَمَادَ بِعَدْبَيْنَا دا مانا دا بچی زمادہ بیاد بینا زکر چی پلار خو میں ہی کنا خبر دا سے گئے نو دا سے نا چی سب بیاد بیلا نوش دنیاوی معاملاتوں کے خوبا لحاظ کئے کنا نو زکائی سے ہوئی قال سلام علیکا بچی زماد بیاد بینا ساستغفر لکا زرد چی بخنب آغوارم تالا ربی درب زمانا انہو کانا بی حفیہ یقیناً دے دا اللہ پما باندی دیر محروبان سلام علیکا یا دا مانو کا چی بچی زمان دا بیاد بینا یا سلام بمانا دا بائکات واخر
سلام بمانا دا بائیکاٹ. نو ایزی دا ذکر اے سورت توبہ گورا لگونی. سورت توبہ آیات نمبر 114 یوسل سوار لسم. سورت توبہ رنبی آیات 113 خالی اشارہ کو ما کانا للنبی والذین آمنوا شایان شان دا پیغمبر نبی مناسب دا پیغمبر نبی او دغ شان شایان شان دا مومنان او نبی مناسب مومنان او لنبی ان یستغفروها للمشرکین چی بخن اغواری دا پارا دا مشرکانو. شایان شان دا پیغمبر نبی چی دا مشرک لپارا با بخن اغواری اگا واقعات اشارہ کی واغا طرف تا نظر دا مومن شان ندے چی دے مشرک لپارا بخن اغواری. وہ سوال لازی یرا ابراہیم علیہ السلام چی دا بخن خبرہ کرے وا نو داغی جواب ورکی وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ ابراہیم نو استغفار غفتل ابراہیم علیہ السلام دا پارا دا پلار اخپل مگر دا وجہ دا یبی وعدینا چی وعدہ کری وعدہ دا سارا دا وعدہ کرے وعدہ خوچی کلا فلما تبیانا پس کلا چی سرگن شو لہو ابراہیم علیہ السلام تا انہو یقینا دا پلار دا دشمن دا اللہ دے تبرع منوها مبیزار شو منو دا غالا. معلوم شو چی عالم الغیب نو خوچی سکا ہوتا دشمنی دا اے دا پلار سرگند شوا چی دا خود دشمن دا اللہ دے نو تبرعا منہو بیزارت شو بیزار شو. نو یاد ساتا دا ابراہیم علیہ السلام دا غوادی تذکرہ سورت مریم آیات 47 کی او دا عذر آغا خبرہ سورت توبہ آیات نمبر 114. صحیح ہے جی. نزک آئیزے ہوئی اللہ قول ابراہیم مگر بینا دا ابراہیم علیہ السلام لأبیہ اخپل لارتا پدی کتابی داریش. اب گورا دا پیغمبر مقام تا گورا کنا دا پیغمبر شان تا گورا اطیع اللہ و اطیع الرسول استثناء پر کشتا نا دا مقام دا پیغمبر دے شان دا پیغمبر دے. ایسے ہوئی تابداری کوا دا ابراہیم علیہ السلام بہر قول و فعل کی اللہ قول ابراہیم لأبیہی مگر آغا وینا چپلار تکڑے و پدی کی تابداری نشتا جگہ چی مشرک لپارا بخنا نشتا لے. لَأَسْتَغْفِرْ أَنَّا لَكَ خَامَخَا یقیناً بخنا بآغوارم تعالی وَمَا أَمْلِكُ لَكَ مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْئِنَا. یہ نا بیدتیانم لوے اورانی یو گو رکھنا ہے بی اللہ قول ابراہیم استثناء رالا الا استغفرن لکا وما املک لکا من اللہ منگو خرپارو وما املک لکا دا جملہ حالیہ دا حال دے اے دا ضمیر دا فائلنا کم فائل لا استغفرن کی موجود دے خرپارو مستقل نہ دے آگے کی موجود دے. ایسا معنی بکو لفظی معنی نہ کم لَأَسْتَغْفِرَنَّ لَكَ خامخا یقیناً بخنا بآغوالم تعالی وَمَا أَمْلِكُ مِنَ اللَّهِ مِنْ شَيْئِنَ زکا چی دکا زما استے دکا زما استے بس زما کار خالی بخنا غفت دی بخنا کول
نکول دا داغه کار دی صحیح نه جی وما املکو په داسې حال کې چې دغه زما وس دی بس دین نور سوا زما طاقت نشته او کنه لفظی معنی کوي نو کا وما املکو او نیم واقدار لکا تعالی من الله دا عذاب دا الله نا من شیئن دسشی من شیئن دسشی ربنا علیکا اے رب آدمنگا علیکا پتا باندی توکلنا منگا زان اسپارل دے و الیکا انبنا او خاص تاتا رجوع کری دا منگا و الیک المصیر او خاص تاتا واپسیدہ خاص تاتا واپسیدہ دعاگانی دے ابراہیم شروع شولے ربنا اے رب آدمنگا لا تجعلنا مگر دعا منگا فتنة امتحان فتنة ازمیخ فتنة زید ازمیخ دریوالا مانی دی فتنة امتحان فتنة ازمیخ فتنة زید ازمیخ چیر کفار را بانی تجربی کئی اللہ من دا غوی لپارا زید ازمیخ مگورزوا نو زکای زوی ربنا اے رب آدمنگا لا تجعلنا مگر دعا منگا امتحان یا ازمیخ یا زید ازمیخ للذین دپارا دا آغا کسانو کفرو چی کفر ای کرے دے وغفر لنا بخن آؤ کی منگا ربنا اے ربا زمنگا انکا یقیننتا انتا خاصتا العزیز زروری زرور بہر جا باندی الحکیم دا حکمتن بادشاہی دا حکمتن بادشاہی لقد کان لکم البتہ تحقیق شتے دپار استاسو فیہم پدوی کی ایسا کہ اے دا ابراہیم علیہ السلام او داغد تابدارو سشی اسوات حسانا نمونا دا تابداری دیر خیستا لمن دا پارا دا آغ انچا کانا یرد اللہ چاگا یریگی دا عذاب دا اللہنا والیوم الآخر او رز دا آخرتنا رز دا آخرتنا حالانکہ دا دوبارہ راولا دا تکرار دے منگو لکا ہے دا دوبارہ چراول کنا لمن کانا یرد اللہ لپار راول اشارہ دیتا ہے تابداری اور اقتداء علاقی کی چکلا عقیدہ و نیت صحیح چستا عقیدہ و نیت برابر نہیں نو تب سے اقتداء و سے تابداری ہوتی ملا دا تابداری و اقتداء لپارا اول عقیدہ بنیاد دے نیت دے نو چستا عقیدت درست ندا ستا نیت برابر ندے نو تب سے اقتداء کس خامنا صحیح لگی دویم جواب دادے چی دا دویم دل چراول کنا لمن کانا یرجو اللہ مخ کی ہوئی اے تابدار اے نمونہ دا تابدارے دیر خیستا پسکے اے پا بائیکات دا کفارو کی پا بائیکات دا سکی کفاروں کی اور آئیدے چوئے اسواتن حسنہ اے پر پورا ملت ابراہیم تابداری پکارنا پورا ملت ترغیب دے ملت ابراہیم علیہ السلام تابدار رہی تھا نزک آئیدے ہوئی لمن کان یرجو اللہ دا پارا دا آغ انچا چی یریگی دا اللہنا یا دویم انداز لمن کان یرجو اللہ دا پارا دا آغ انچا چی عقیدہ ساتی دا اللہ با یوالی باندی یرجو مانا عقیدہ
یا ایز یرجو بمانا دا خوف والا نو مانو کا لمن کانا دا پار دا آغ انچا یرجو اللہ چی یریگی دا عذاب دا اللہنا والیوم الآخر او دا روز دا آخرتنا او چاچی مخوارو دا تابداری دا اللہنا او دا رسولنا فإن اللہ بس یقینا اللہ هو الغنی اغا بی حاجت دے هو الغنی اغا سدے بی حاجت دے چاہتے حاجت نشتا یا الغنی اے بے پروا دے دا عبادت دا مخلوقاتونا کما تاکو اخپل فائدے لکو زماستا پا دی عبادت باندے دا خدای پا خدای کی اضافہ نرازی او کچری ما تا عبادت انکو نو دا خدای پا خدای کی سکمے نشیرات لے نو زکائی دے ہوئی فَإِنَّ اللَّهَ بس یقیناً اللہ کریم هو الغنی اغد بے حاجتا هو الغنی اغد بے پروا دا عبادت دا مخلوقنا الحمید ستائل شوئے دے پہر مکان پہر زمان پہر لسان داسی جبه نشته چې دا غستای نه پکې نه داسی مقام نشته چې دا غستای نه پکې نه داسی زمان نشته چې هغه د ستای نه خالی وي او کچره داسی شوا بیا به دا دنیا نه بیا به دا دنیا نه نو ځکه یې وی الحمید ستایل شوی دی په هر مکان په هر زمان او په هر لسان تردیز پوری دا سورت ممتحنہ اولا حصوا عصى اللہ ان یجعل بینکم دا دیزینا دا سورت ممتحنہ دویمہ حصہ شروع کی تر آخرہ پوری نو انشاءاللہ کاللہ دون را کریم پدیم صلاح